د پاکستان په کراچۍ ښار کې د جناح نړیوال هوایي ډګر د څیرمه د چاودنې له امله 2 چینایي وژل شوي او د چینایانو او پاکستانیانو په ګډون 11 تنه نور ټپیان شوي دي. په پاکستان کې د چین سفارت د پیښې پخلی کړی او وایي د یوه چینایي ترڅنګ ځایي وګړي هم ټپیان شوي دي. سفارت همدارنګ زیاتوي چې په چاودنه کې د چینایي انجنیرانو یو کاروان په نښه شوی چې د پاکستان په سند ایالت کې د برېښنا پر یوه پروژه کار کوه. دغه چاودنه ځایي مهال د شپې 11 بجې پر هغه سړک شوې چې د فیصل لویه لاره له هوایي ډګر سره نښلوي. ویل کېږي چې چاودنه دومره زوروره وه چې غږ یې د ښار په بېلابېلو سیمو کې اورېدل شوی دی. د چاودنې له کبله په سیمه کې ګڼو ګاډو هم اور اخیستی دی. د سند ایالت د کورنیو چارو وزیر ضیاء الحسن وایي دا یو ترهګریز برید و چې د بهرنیو وګړو موټر پکې په نښه شوی دی. نوموړی د پیښې په اړه وایي چې نورې پلټنې هم روانې دي. یو شمېر سرچینو پولیسو ته ویلي چې یو موټر له هوایي ډګره پر وتونکې لار له هغه موټر سره ټکر وکړ چې بهرني وګړي پکې سپاره وه. دې برید ته پاکستان کې په کور دننه بېلابېل غبرګونونه ښودل شوي دي. لومړي وزیر شهباز شریف دا برید په کلکو ټکو غندلی. ویلي دي چې پاکستان د خپلو چینایي ملګرو ساتنې لپاره ټینګ هوډ لري. بل خوا د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت هم په یوه خبرپاڼه کې ویلي دي چې د دې برید تر شا د نورو کړیو ژور لاس دی. بلوچ بېلتون پالې ډلې رسنیو ته په استول شوې خبرپاڼه کې د برید مسؤلیت منلی. دا برید داسې مهال کېږي چې راتلونکې اونۍ په پاکستان کې د شانګهای همکارۍ ټولنې سیمه ییزه غونډه کېدونکې ده. په دې وروستیو کې د پاکستان په بېلابېلو برخو کې په ځانګړې توګه خیبر پښتونخوا او د بلوچستان ځینو سیمو کې وسلوال بریدونه او چاودنې زیاتې شوي چې تر ډیره بریده پکې پولیس او امنیتي ادارې په نښه کېږي.